ده دي باكستان دي هواد دي طرفنا چكم دي مرستي ده لدي روانة ده او دي دينا مخي هم من يادوانا وقرا چه دي دينا مننكو ده يو خ او پرزاي اقدام ده او امیده چه ده غا لدي با دوام وكي ترسو پوره چه دي خپلو افغان ورونو تو مشکلاتو کې کمی راشي او د دې د حل لارې او چارې مخته چې د خپل د امارت لپاره پیدا کیږي تر هغه پورې موږ د دې مرستو غوښتونکي یو چې دا ادامه پیدا کړي او بل دا چې تقریبا چې اوه سوه مریضان چې کوم دغه په جوماتونو کې یا په دغه باندې انتهایي زیات مشکلات دي خو بل طرف ته چې پیدل لاره وو تم خو مشکل دی بیګا په چمن بارډر خلاص شوی دی په دغه بارډر په حوالې سره مشکلات په حوالې سره ته په دې رابطه باندې خبرې دوام لري او اوس هم موږ د کنسل صاحب سره دلته د مشرانو سره خبرې یاده کړه چې کوم مریضان دلته انتظار باسي او ستونزې لري د دې لپاره سهولت پیدا شي چې دا مریضان دلته ډېر انتظار نشي او همدارنګه په چې کوم د عام خلکو د تګ راتګ مشکل دی د دې ستونزه هم هواره شي د دې په څنګ کې چې کوم تجارتي مالونه تګ راتګ کوي د دې لپاره نور هم سهولتونه زیات شي نو دا خبره موږ یاده کړه او د دوی لپاره موږ ته اطمینان راکړل شو چې موږ به د خپلو مشرانو سره دا مسائل شریکو او د حل لاره به انشاءالله مناسبه د دې لپاره په لنډ وخت کې مخې ته راشي.